دلته د ډي سي صاحب نه زو ټول چې جوګانو صاحبان او زو ډي پي او صاحب نه چې په دغه خلکو با دوی ان شاء الله کې خیري لاسمه چې دغه مخنیوي بم کوي او دغه نه به ان شاء الله کې خیري دا کم چې خرصول ولدي اخو کم شوی مې ډیر حدا پوري خدا سي نوي نوي خلک اوس بیا را پیدا شوی دي موږ ته په میرو کلی کې یو مسله جوړه شوی ده چې هغه اخکارا خرصون کې له اخکارا هغه مسالم جوړ کړی دا ایجوکیټډ خلک شته دا د ټول را پاسي او د قومي جرګې سره دی یو موټی شي چې دا یو موټی شي نه دا ناصر چې کم دین دا اورست اورزه خوريږي په دې علاقې کې په دې وطن کې السلام علیکم نن منګه د پښکلوتی قومي جرګې چې کم از منګه متلی بهانه از منګه میټینګي نن منګه غا میټینګو چې کوم منګه نوی تنظیم سازیم شوی و هغه کې منګه سملګرو ته ذمہ وارای ملاو شولې چاغی کې زمنګا امیر بای جی اس شو د تحصیل شبقدر هغه کې منګ سا عبد الله بای چې د میرو کلینا هغه ته ذمہ واری ملاو شولا عبدالرحمن بای ته ذمہ واری ملاو شولا از منګ توفیق خون ذاته ته ذمہ واری ملاو شولا ډاکټر زبیر چې هغه د زمنګا ځلی فینانس سیکریټری شو او داغه لګو خفغانم راغلو نو هغه ته د پښکلوتی قومي جرګې ر تحصیل چې کم تنظیمو هغه جرګه وکړو داغه خفغانم ختم شو نو اول منګه چې کم از منګه کم اکټیویټی دا خو تحصیل شبقدر عوام ته وړاندې لري چې را منګ د سود او کم د غری د آیس پاوډر 400 منشیات جرایم پېښه یا د څومره از منګه ایجنډا ده نو باغې باندې از منګه ډیسکشن وشو خو چې کوم مسلې دا سی راغلي دي چې یرا د انتظامیینا از منګه سناسو ګلی پیدا شوی دي نو منګه دا یو خبره د میډیا په وساتات باندې کوچ یره ک تحصیل شبقدر سره سوق د خلکو مرسته کوي چې هغه سپیروشتي یا سودخواري دي یا جرایم پېښه خلک دي او کم سړی کم مرګره چې هغه د خلکو مرسته کوي نو پښکلوتی قومي جرګه د میډیا په وساتات د شبقدر د عوام په وساتات باندې هغه ته دا یو خبره وړاندې کوي چې یره پدې کې هر سړی د غلطو خلکو مرسته کوي ان شاء الله پښکلوتی قومي جرګه او تحصیل شبقدر عوام به داغه برپور مخالفت کوي او برپور به داغه خلافي او ان شاء الله کې خیری منګ با یو کنونشن هم کوو د پښکلوتی قومي جرګې د ممبرز او بل با منګا پراتلون کې هفته کې ان شاء الله واکم کوو نو زمنګ د انتظامیینا سګلی مانی دي زما په خبرو باندې کې دي شي اغه پوي شي کپوین ان شاء الله کې ربه منګا اعلی حکام سره بدی کی میټینګ هم کوو هغه ان شاء الله بیږي ته وړاندې کوو چې یاره پښکلوتی قومي جرګه د شبقدر د عوام د پلا د بهبود لپاره ده نو که هر یو سړی دغه خلکو مرسته کوي کاغه زمنګ هر څوکي تحصیل شبقدر ان شاء الله موږ د خلافي موږ دغه پورا مزمت بم کو او به بم ان شاء الله کی خیر په تحصیل شب قدر کی په محت من نبوت چوک مونږ دري ان شاء الله کی خیر او برملا به مونږ غسړی چیلنج کو او هغه ته مونږ دا خبره کو چې به دا پلان کیږي کی دا خبره تا کړی ده د دین ویت خبره دی کړی ده او خبره چې تا چا تا کړی ده نو ټول تحصیل شب قدر عوام در رسیدلې ده نو ان شاء الله کی خیر مونږ میټینګ وشو پاره کی مونږ دا خبره ډیسکس کړلې مرګور ته نوې زموږه ملاو شولې تحصیل شب در عوام ته د غیاو زمنګ عجزانه درخواست جره تاسو پښکلوتی قومي جرګې سره مرسته وکړي د دوی ملګرته وکړي چرته دشمنی دي چرته طرفګنۍ دي چا لانجيري نو ان شاء الله کې خیر موږ مخکم دا خبره کړې ده به موږ کو چې بغیر څه د لالچ نه بغیر څه د عذر نه ان شاء الله کې خلکو ته موږ ورزو وغي ته موږ کینو سوال وکړو زاری وکړو چې راغه دشمنی موږ ختم کو دغه لا طرفګنۍ موږ ختم کو ځکه چې دا روان وخت کم دی دې کې کتا سوګورې نو بس هر طرف ته چې تا سوګورې په دنیا کې کتا سوګورې ټیکنالوژي دور دی نو بس هر یو ماشوم هر یو کس ته دا پکاري چې هغه تعلیم باندې خپل توجه ورکړي خپل تعلیم جاری وساتي روزمنګ دا تحصیل شبقدر موږ غواړو چې دا یو داسې خیستت د خیستت تحصیل داسې یو پخ نوم باندې یاد شي دا زمنګ زله زله 400 دم په داسې هغه دغه کې راش جره په دنیا کې چرتا او موږ سنځانان ورکو موږ خخه ډاکټران ورکو موږ خخه انجینران ورکو موږ داسې موږ د تحصیل شبقدر د عوام د بچي د
داسې کارنامې او کې چې تحصیل شب قدر د ضلع 400 د نوم پکې روښانه شي نو ان شاء الله کې هر بدغه باندې موږ هیڅ قسم هیڅ سره یو قسم کمپرومایز هم ان شاء الله نه کوو موږ تحصیل شب قدر د نوي سباون د نیو جنریشن د پار ان شاء الله خیر دغه جدوجهد موږ جاری دي او دا به ان شاء الله شروع دي چې موږ ته هر قسم رکاوټ د هر طرف درازي ان شاء الله کې خیری نو موږ مقابله کړم دو به مقابله کوو ان شاء الله کې خیری نو موږ دغه سو خبرې وي از موږ به تنظیم سازی شروع کیږي نو زه ټول ملګرو ته دا خواص دا درخواست کوم چې تاسو بده کې موږ سره پوره پوره تعاون وکړي ما سره حاجی رضا محمد صاحب چې یو زمنګر تحصیل شب قدر یو جانا پہچانا نوم دی د دوی خپل اصلاحي کمیټي دا نو ان شاء الله کې هر غل منګا دعوت ورکړو باقاعده اگر موږ سره غلو په میټینګ کې را سره کیناسو او دل ان شاء الله د پښکلوتی غامي جرګې طرف نو موږ ذمہ واریم ورکړي به موږ راځو ان شاء الله دوی سره بکینو دوی سره به خبرې کوو شوکت شپ چې داز منګا د ضلع جی ایس جن سیکرټری شو دل مبارک باد یو ورکوم ان شاء الله د امید لرم ته خپل ملګرو نه چې دوی د کوم ذمہ واریم ملاو شو ان شاء الله نو دوی به د پښکلوتی غامي جرګې طرف نه د تحصیل شپ قدر د عوامو پوره پوره خدمت کوي په ایمانداري سره به کې په دیادتداري سره به کې او ان شاء الله دوی به د خپل आवाज کوسي کوسي جمعه جمعه ترسي او تنظیمونه به ان شاء الله کې خیر موږ دی په محلو باندې ان شاء الله موږ تنظیمونه جوړو او دغه خلکو چې کوم ایس پی روش دي یا سودخوار دي زه په اخره کې یو میسج دغه والدین صاحبانو ته ورکوم چې یاره که تاسو بچی په دې لعنت او په دې نشه باندې ککړي نو زمونږ دلته موږ سره سنټر دی السولیتی ویلفیر ارګنایزیشن چې ډاکټر زبیر د هغې مینیجنګ ډایرکټر دی نو هغه موږ سره په میټینګ کې ناست دی او هغه ته موږ ریکویسټ وکړو چې یاره مینیمم میکزیمم په دې باندې چې کومه ستا د کانی پینی خرچه راځي نو دوی نه هغه اخله او یو قسم لا تره دي شب قدر خدمت دې کړی دی او موږ تاسو چې بدی کته نور هم اضافه وکړه نو هغه موږ سره دا خبره هم ان شاء الله ومنله چې چا ته څه مسئله وي فاینانشلي نو هغه راتلی شي ان شاء الله په کم خرچه باندې به دغه د مریض دغه د بچی علاج ان شاء الله کیږي او زموږ د ملګری بم تاسو سره رابطه کې دا زموږ ملګری بم تاسو سره ان شاء الله وختن په وختن رابطه کې خو عوامو له پکار چې بدی کې موږ سره مرسته وکړي او په دې تنظیم کې موږ سره شامل شي کمزې کې داسې مسلې نو تنظیم ملګرو سره غ شریکي او غیته وي او ځین تنظیمي نه د امید لرم زرلته د ډی سپی سی ابنا ز ټوله چې چوکانو صاحبان او زر ډی پی او سی ابنا چې په دغه خلکو با دوی ان شاء الله کې خیری لاسمه چې دغه مخنیوي بم کوي او دغه نه به ان شاء الله کې خیری دا کم چې خرصول ولدي اخو کم شویم دي ډیر هده پوري خدا سي نوي نوي خلک اوس به را پیدا شوی دي مونږ ته په میرو کلی کې یو مسله جوړه شوې ده چې هغه اخکارا خرصون کې له اخکارا هغه مسالم جوړه کړی دا نظم تنظیمي نه دا یو مطالبه را چیرې دا قسم خلکو مخنیوي دی وشي که دغه مطلب دا چې مسلې جوړیږي نو به موږ مجبوري چې موږ په احتجاج باندې را شو موږ دغه خلکو خلاف احتجاج وکړو نو زما امید دی ان شاء الله کې خیری په دې همر خبرو باندې عمل درم وو شو بسم الله الرحمن الرحیم حزب حیثیت صدر ام سی 2 اصلاحی پلاهی امن کمیټه چې دې سلامتی قومي جرګې تدبیر بلاول کړو ما دا صدر صاحب چې کومې خبرې وکړي بالکل دوی سره زموږ بھرپور تعاون دی چې مونږه اوم چې کوم دینې د دې تحصیل په سطح باندې چې دا کم د آیس والې دي چرس والې دي پیم والې دي نور جرایم پیشه کسان دي چې د دې د انتظامیه پورا مونږ سره او دوی سره پورا پاسي او امداد وکړي چې دې سره راتلونکي نسل اوم خرابيږي او زمونږ په دې تحصیل کې چې کوم دین دا یو ناسور دی چې دا ناسور ختم شي کاغذ سود دی کاغذ دا غدي نو مونږ دوی سره پوره تعاون دی دا قومي جرګه بغیر تنخانه بغیر دغه نه چې کوم دین او خرچې نه بغیر پند د لګیا دا نو الله تعالی دوی له مدد ورکي او چې دا کم انتظامیه دا نو دوی تنخواګانې لې پکار دی چې دوی سره پاسي او دوی ودا دا وی کار دوی کوي مطلب دا چې دا د دې کوم صدر صاحب خبر او کړه چې موږ سره دا چې ډاکټر اومشتا نو یوازې د ډاکټر باندې حکم کیږي نو د دې مخنیوي په کار دی لکه چې د دې مخنیوي نشوي نو دا په نه پاسپټالونو یا په دغه باندې نکیږي ار یو مشر چې کم دی په دې تحصیل کې زموږ ډیر تجربه کار خلک شته او ډیر ایجوکیټډ خلک شته او دا د ټول را پاسي او د قومي جرګې سره دی یو موټی شي چې دا یو موټی شي ویني نو دا ناسور چې کم دی نو دا ورسته ورزه خوريږي په دې علاقه کې په دې وطن کې او دا سي په ضلع کې نو زبد وایم چې زمونږ پورا تعاون د سره دی او ان شاء الله چې کم وخت کې واکم سره کولی شو خلک هم لرا دغه کولی شو چې کم دفتر ته ځي ډی پی او دفتر ته ځي ډی سپی دفتر ته ځي زما عملا او مونږ ټول ام سی 2 د سره